نو تبع عمر فاروق غوندې د شپې ګرځي. نیمه شپه ده، یو کور کې بڼ کیږي، غوږې ورته ونی. چې غوږې ورته ونیو نو یو ښځه یوازې پرته ده او اسمان ته ګوري او جاړي او د خاوند درمان کوي. په کور یې نښه وکړه، سبا هغه ښځه دربار ته وغوښته، بیبي تا بیګا ولې جړل؟ وی صاحب زما خاوند تا غذا تا استولی دی. وی څومره موده وشوه؟ وی یو کال وشو. عمر ورته وی ته کښېنه لږه، بیبي زه راځم. عمر کور ته راغی، خپلې ښځې ته یې ووی چې بیبي په دې مې پوه کا چې ښځې سره څومره موده خاوند نه وي نو دا ګزاره کولی شي. نو بیبي ورته ووی چې 4 میاشتې، نهایت 6 میاشتې، دومره پورې د ښځې وخت تېرېدی شي. حضرت عمر راغی، سرکاري آرډر یې وکړو چې څومره کسان غزا له ځي خو چې 6 میاشتې تېرېږي فوراً به کور ته واپس راځي او د هغې په ځای به نور سړي بیا ځي. او بیبي ته یې وویل چې نن سبا به ستا خاوند واپس. سپیشل سړی ورپسې ولېږلو او د محاذ جنګ نه یې د هغې مېړه واپس کور ته راوست. د یو غریبې ښځې بیا د شپې ګرځي، غوږ بیا داسې دروازې ته کېښود چې دې کې هسې نه چې څوک فریاد کوي، سبا به ما نه خدای تپوس کوي. یو کور دی، د مور او لور پکې جګړه ده. مور یې وی پایو کې اوبه واچوه، لور یې وی حضرت عمر حکم کړی دی چې پایو کې اوبه وانچوه. مور یې ورته وی عمر نیمه شپه ده، چېرته اوده به پروت دي. لور یې وی مورې خبره ټیک کې، عمر به اوده پروت دي، خو د عمر خدای خو اوده نه دی. د عمر خدای خو ما ته ګوري. زما عزیزان، د کم حاکم په زړه کې چې د خدای یاره وه، والله العظیم هغه ویمنه او د خلقو په زړه کې د هغه یره